دلته راشه دونه کلک موبایل ده هغه ښه مات دی راځي دلته راشه دا فقط زري واچوه اوس نور دلته کښېنه دې کښېنه دلته راشه dare che salve in Napoli چا بنده ها چا بنده چا پیدا کړه الله پاک ها په دین دي چې دین خبرت په مذهب دي چې مذهب نه مذهب ها څو کتابونه دي تورات انجیل او زبور قرآن ها انور دي چې زه یا ته دعا وکړه ته مانځه دعا وکړه سم لاسونه ونیسه کنه ته ټول مسلمانانو وبخښي ها او دادا مې مو وبخښي کنه چې مې دادا مې ها چرګوړي مو وبخښي تا غلطه کېنه دلته کېنه دلته کېنه دا غسه ها ته اوس په چا ډېر ګران یې په ما باندې او په لالا دی ها ډېر په چا ګران یې ډېر په چا ها پمام پاغم او پابا باندې پابا هم ګرانې ها ته ما سره لندن ته ځې ها پاسپورټ ته واخلم او دلته به دا مکتب څنګه مکتب نه وای سبق مکتب ووایم نو پلار فرمایش پوښتنه هم وکړه اوس غرمې ته څنګه چرګ واخیستل نه دي غوښې